کې یو قسم میټریسز چې دي یا کالب هغه ته موږ ډایګونل وایو. د ډایګونل میټرکس که موږ غواړو چې کمپلیټ یې زده کړو په دې کې 2 پوینټه دي، که دا موږ زده کړل بیا به موږ ډایګونل میټرکس زده سي. اول ډایګونل میټرکس دي و دې ته موږ وتري کالب وایو. دا وایو څه ته سکویر میټرکس. دا هغه سکویر میټرکس دی مربعي کالب دی چې په هغه کې به دوې خبرې لیډینګ ایلیمنټس برابر د نان زیرو. اوله خبره دا ده چې په دې کې کوم ایلیمنټس دي لیډینګ ایلیمنټس ورته وایي، یعنی وتري چې کوم ارکان دي دا به نان زیرو وي، دا به غیر صفري. د دې څخه مخکې چې دا 2 پوینټه موږ وپېژنو زه به یو جسم دلته ما لیکلی دی شکل دا پېچان وکړو. مثلا زموږ سره دا یو ټرینګل دی، دا رایټ انګل ټرینګل دی، قایمه زاویه مثلث. دا موږ ته په میث کې ویلي دي چې نوې زاویې ته چې کومه سایډ مخامخ واته موږ هایپوټینیوس وایو، یعنی هغه ته موږ وتر وایو. مثلا اوس دا ما پر 2 پارټ باندې مشتمله کړي و دغه حصه ته و دغه لاین ته موږ ډایګونل وایو. په دغه لیکه کې چې کوم ایلیمنټس راغلي ول و دې ته موږ ډایګونل ایلیمنټس وایو. دغه رقم موږ په دا کې وګورو دا ډایګونل ایلیمنټس و بیا دغه رقم په دغه لار کې چې موږ کوم ایلیمنټس ویني و دې ته ډایګونل ایلیمنټس وایو. نو که په کومه میټرکس کې لیډینګ ایلیمنټس یعنی دغه ډایګونل ایلیمنټس نان زیرو ول. دویمه خبره دا ادر دین لیډینګ ایلیمنټس د دې ډایګونل ایلیمنټس بغیر دغه چې کوم ایلیمنټس چې دا لوړو لاندې دغه ایلیمنټس چې دا به همیشه برابر د زیرو وي. نو اوس موږ ودې ته ګورو دغه ای ته دا 2 او 5 دي، دا خو بالکل نان زیرو دی، دا دغه شرط مطابق نان زیرو دی. د دغه لیډینګ ایلیمنټس بغیر د دا وتري ارکان بغیر دا نور چې دا نان زیرو دي، بالکل ودې ته موږ ډایګونل ایلیمنټ وایو. لیکن که چیرې موږ بیا ودې ته وګورو اوس په دا بي کې بیا په دغه ډایګونل ایلیمنټس کې یو 2 دی یو 0 دی. نو په دې کې خو یو دا 2 چې دی دا خو زموږ سره نان زیرو دی، بالکل صحیح ده. لیکن په دغه ډایګونل ایلیمنټس کې چې کومه 0 راغلی دی موږ خو دلته ویلي ول چې دا به نان زیرو وي. نو دا بیا موږ سره که معلومو په دې کې دغه پوینټ به یاد ساتو. د دې معنا دا نه ده چې په دغه ډایګونل ایلیمنټس کې چې کوم ایلیمنټس دي دا به ګرد نان زیرو وي، یا په دې کې به کم از کم ایټ لیسټ سنګل ایلیمنټ څه دی یو دانه ایلیمنټ، کم سے کم یو دانه ایلیمنټ به نان زیرو وي. دا نور که په دغه ډایګونل ایلیمنټس کې زیرو وي فرق نه لري، دا بالکل ډایګونل دی. اوس درې مثال ته موږ ګورو سی برابر دا سی میټرکس برابر دی. دلته په دغه ډایګونل ایلیمنټس کې موږ ته ګورو 2 دی 4 دی بیا 2 دی، دا بالکل اوس ډایګونل دی ځکه دا خو ګسه شرط اول پره دی چې دا نان زیرو دی. دلته به دا مکمله نان زیرو دی ځکه د دې بغیر دا نور ګرد زیرو دی، وجه ته ډایګونل وایي. که زه چیرې دا 2 میټاو کړم د دې پر ځای زه دلته 0 وکاږم د دې پر ځای باندې 0 وکاږم، آیا دا به اوس ډایګونل وي؟ دا بالکل ډایګونل دی ځکه په دغه ډایګونل ایلیمنټس کم سے کم یو دانه چې نان زیرو وي